مرګرو کله چې موږ د فضا باره کې ویډیو جوړ کړو، د یونیورس باره کې ویډیو جوړ کړو، د نورو سیارو باره کې ویډیو جوړ کړو، د دې پوره ماحول باره کې ویډیو جوړ کړو، نو موږ تاسو خلک په کمنټ کې راشي دا وایي چې د الله تعالی په کارونو کې ګوتې مه وهئ. نو دا مسلک لرې کولو لپاره راغلی یم چې یله واقعي داسې ده، واقعي دا صرف او صرف د الله تعالی کارونه دي. په دې کې موږ ته څه ګوتې نه دي وهل پکار، یا په دې یونیورس باندې موږ ته څه ریسرچ نه دی پکار. یقین وکړئ چې زه به دلته دا وایم چې دا زموږ یو ډېر غلط سوچ دی چې کوم پته نه لګي موږ کې کوم طرف نه راغلی دی. د دې معلومات نشته چې دا سوچ موږ کې کوم طرف نه راغلی دی چې کله موږ یو کار کوو نو موږ ډایرکټ دا وایو چې یاره دا د الله تعالی کارونه دي، په دې کې ګوتې مه وهئ. ګورئ ځینې خلک ماته دا وایي چې دا هر څه په قرآن کې شته، دا جوپیټر چې کوم سیاره ده د دې ذکر په قرآن کې شته، د مارس ذکر په قرآن کې شته، د ملکي وې ګلیکسي ذکر په قرآن کې شته. نو ګورئ دا ستاسو کم علمي ده. الله تعالی چې د دوه قسم ته علمونه نازل کړي دي. یو هغه علم دی چې کوم علم الله تعالی په دغه قرآن کې را لېږلی دی او هغه زموږ دپاره د هدایت ذریعه ده، او بل علم هغه دی چې کوم الله تعالی په دې غونډ نظام کې په دې غونډ کائنات کې خور کړی دی. نو دوه قسم ته علمونه شو، یو شو قرآن، یو شو دا علم چې کوم الله تعالی په دې ټول نظام باندې خور کړی دی. نو ګورئ اوس په دغه دواړو علمونو کې چې موږ یو علم هم پرېږدو او یو راونیسو نو موږ به ګمراه شو، موږ به د دنیا ناکامیابه ترین خلک شو. ګورئ که چېرته موږ قرآن صرف راونیولو او دا علم مو پرېښو نو یقین وکړئ چې موږ به ډېر وروستو پاتې شو. هغې نه بعد که موږ صرف دا علم راونیولو، یعنې کوم علم چې الله تعالی په دې ټول نظام باندې خور کړی دی، دا علم صرف موږ راونیولو، موږ به بیا هم ناکامیاب وو، ولې چې د قرآن نه بغیر هېڅ څه هم نشته. نو دا شو دوه علمونه، یعنې کوم علم چې الله تعالی په قرآن کې راستولی دی او کوم علم چې الله تعالی په دې ټول نظام باندې خور کړی دی. نو ګورئ موږ بیسیکلی چې مسلمانان کوم یو که نه، خاص کر پښتانه، موږ صرف دا یو علم رانیولی دی قرآن. موږ هغه علم پرېښی دی چې کوم علم الله تعالی په دې ټول نظام باندې خور کړی دی. په دغه علم باندې دغه انګریزانو ریسرچ وکړو، دغه انګریزانو دا علم ترلاسه کړو چې دا کوم علم الله تعالی په دې ټولې دنیا باندې خور کړی دی. نن وګورئ چې هغه انګریزان چېرته روان دي. لمر ته هغه انګریزان لاړو، جوپیټر ته هغه انګریزان لاړو، مارس ته هغه انګریزان لاړو، د سمندر لاندې هغه ساینسدانان لاړو، هغه انګریزان لاړو. هغې نه بعد داسې کوم ځای دی چې هلته انګریزان نه وي تللي، ولې چې هغوی په دغه علم باندې یقین وساتلو. نو دا دوه علمونه دي، په دې کې چې موږ یو هم پرېښو که نه نو زموږ زندګي چې ده هغه به کله هم کامیابه نه وي، زموږ زندګي به کله هم داسې ښه نه وي. نو خو دا راته فتوې مه لګوئ چې کله موږ داسې ویډیو جوړه کړو هغه مخصوص د معلوماتو لپاره وي، تاسو په هغې باندې فتوې ولګوئ چې ته کافر شوې، ولې چې د دې شي په قرآن کې ذکر نشته. نو ته څنګه دا خبره کوې؟ لږ د عقل نه کار واخلئ او لږ سوچ او فکر وکړئ، لږ خپله زندګي بدله کړئ، لږ شعور ځان کې راولئ. نو دا مې ډېره د زړه د سوخته دا ویډیو جوړه کولې چې زما په هر ویډیو کې دا کومنټ دي چې د دې شي ذکر په قرآن کې نشته، نو دا تا ولې جوړ کړو، د دې شي ذکر په حدیثو کې نشته، دا ته څنګه وې؟ نو امید لرم چې دغه پیغام به دغه خلکو ته رسېدلی او زموږ د آی ټي چې دا د نورو معلوماتو لپاره فالو کوئ. موږ به انشاءالله ډېر امیزنګ فیکټس تاسو ته راوړو د کائنات باره کې او همدغه شان زموږ د دې نظام باره کې. والسلام.